یار لستا عبادت کو استا نیم دا پول زمات د ماندل د درون قوم مشرانو کشرانو او امزولو زما د طرف او زما د خپل مرګرو د طرف استاسو په دې دون را درناوالي باندې په دې دون مینا باندې منګل په عزت راکولو باندې زستاسو شکریا دا کوم او موږ تاسو ته سلام وړاندې کوو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. عزیزانو خبره ملک لالا وکړه، مسلم لالا خبره وکړه، ډیره زیاته مې خوښه شوه. دا دوه سره ایتی کې ما وویل دا دنیا دا زمانہ چې دغه سه ورانه راغلې دا چې په دې کې چې کله ته روغ وې رشوت ته نه غستو نو خلک وي بے وقوف دي، چې په دې کې تا شرافت وکړو نو وي بے غیرته دي، چې مخلص وي نو خلک وي جاهل دي، چې چاله د زړه ورکو او د زړه حل دی ورته ووه او دا سینه دی ورته کولاو کړل او زړه دی ورته داسې وړاندې کړو هغه مکار او هغه فریبي چې دی راپاڅېږي په زړه لخپیک دي. خان پاتې نه شو، مولا پاتې نه شو، میا پاتې نه شو، سید پاتې نه شو، ملک پاتې نه شو، نیشنل پاتې نه شو، پیپل پاتې نه شو. خدای شته دی چې تاسو ته ګناه نه چې د چا چا نه به تاسو ګیله کوئ، د قوم سم هر چا ورسه دوکې وکړلې. عزیزانو ستاسو چې دا کمې سخت ستاسو د دې مشرانو زه اکثر د خپله قصه کول چې دی دا ما باندې ډېره بده لګي چې زه یې کوم، ځکه هغه زاړه یادونه ډېر زیات راتازه شي، خو مجبوري ده چې زه یې تاسو ته وړاندې کوم. زه په دې کې څه شک نشته دی، زه په د الله نه شکر ګزار یم چې په دې رګونو کې د ښار د عبدالسوبان خان د باجوړ چې کوم نواب و د هغه نه ده، د جار د حاجي خان زوی مه نوابي مې وه، خاني مې وه، هر څه مې و، خو زه د کوره بې دخله شوی وم. یولس کاله عمر زما ما پکې په دې دفتر کې حاجي صاحب ما پکې د سپو حکمرانی په ځان لیدلې، منګه پکې چې دی دیکې خوړلې، والم پکې خوړلې دي، په خپلو پټو کې بېزاتین هم پکې خوړلې دي، حق راله به پکې چا نه منو، دیکې هم پکې والې دي، سبقونه رانه پکې وران شوي دي، د سکولونو کې چې دی صرف د سکول د استادانو زه نن هم احترام کوم، خدای شته داسې ټیټ وله ورځم چې د هغه پلار حکمه منګه ته چا نه محسوس کړی، نور هغه خپل خاندان هم لاله لته را کړې وه. ما عزیزانو د ماجر په کوټه کې په مولا کلی په کیمپ کې چې دی ما ورځې او شپې تیرې کړي دي، ما پکې دوه کاله تیر کړي، ستاسو د دې بجلۍ د دې تکلیفونو نه هم خبر یم، چې په کور کې د اوبه نه د دغه نه هم خبر یم، چې ډوډۍ درکه ختمه شي، اوړه درکه ختم شي، او هغه پیسې نه په رشوتونو کې لاړ شي او په کیسونو په قرضونو کې د باندې واوړي، او د پیاز سه چې دی یو پیاز سه په سور جمی کې د پیاز د غوټې سه چې دی نیمه روټۍ خوري دغه مې هم لیدلې ده. او نن الحمدلله دام ده چې نن زه د خپل قوم د حق ته پوس لره پاڅېدلې یم، زه د هر چا نه ته پوس کوم. دا زمونږ رواج دا معاشره چې ده دا بدلون ته رسېدلې ده، دا بدلون د دې مقدر اوس بدلون جوړ شوی دی، دا نظام داسې نه شي چلېدلی چې په دې کې د تا سپینه جامه اغوستي ته تباه او بربادي، په دې کې د ته محنت کې خو ته رشوت نه ورکې، ته غر کو پر کې چې ته د چا سه چې دی واده ورسه وکړې او هغه بېغیرته منحوس بوډن چې دی هغه ستا نه دلته لاپه درته وکړي، دعوه درته وکړي، سر له خپله دعوه ځي ته نشي رسولی، لعنت دي په هغه ژوند باندې. حاجي صاحب د دغه جذبې د لاسه زه سیاستو ته راپاڅېدلی یم، او په سیاستو کې د پی ټی آی یا د عمران خان سیاست ځکه کوم چې ما ته روغ کاری روغ دی، د ملک له په خپله عاجزۍ کې او په دې خپله همت باندې ورلډ کپ هم ګټلی او په خپل مټ یې ګټلی و، دوه اسپتال د کینسر جوړ کړل، یو وزیر اعظم هم نه جوړی، هم زما استا په پیسې جوړ کړل، خو ولې د قوم په اعتبار وکړو، قوم ولا پیسې ورکوي هغه بیرته اعتبار خپل ټینګ ساتي، غلا نه کوي د خپل قوم نه. هغه د کینسر دوه اسپتالونه ستا په پیسو جوړ کړل، خو ما وتالې جوړ کړي دي. منګه چې دی پی ټی آی حاجي صاحب ځکه کوو چې کله زما د عمر هلکان ته ویني ما ډېر لیدلي دي چې چا چې دی ایم اے کړي، چا ډبل ایم اے کړي، چا پکې څه څه کړي، بېروزګاره ګرځي، ولې سفارش نه پاتې وي. د دوه ټیمه د روټۍ ستا په دې ملک کې چې دی اتلس کروڑه زمونږ ملک ته، دا زه بار بار وایم، زه پې ستړی شوم په دې وینا باندې، په اتلس کروڑه خلکو کې چې دی دولس کروڑه خلک نن نن د دې شپې روټۍ نه شي خوړلی، نو په دې ملک کې به چې دی چې انصاف نه وي، نظام نه وي، ظلم سی وای، غریب سړی، سپین جامع والا، سپین کالر والا، خاندانی خلق، محنت کش خلق، مزدور خلق، علمان، غریبانان، استادان، ڈاکٹران،
بچیان بچی چې دا ټول پکې تباکی کې بربادی کې خود دې مقدر بم د قیس دماکی بم کیږي جمعهتون بم مرانیږي سکولونه بم مرانیږي پولونه بم مرانیږي ته بم مرې او زه بم مرم منګه د دې ارڅ خلاف را پاتېدلی منګه زکه پی ټی آی کو منګه دا جی صاحب چې کله انګریز د دې ملک نه تو کنه 1898 کې چې دې هغه رسا خیبر ته ریل گاډی رسا ولې خیبر ایجنسی ته 1901 کې چې درګې ورته وې د ملکن دلته ریل گاډی را رسولې خو به هم ټول چې والی ولوزا ولی وزا ازادي غوښتله چې ما تا ته حق اسیلی چې مونږ څه ویل غواړو خپل دین نه لاندې څنګه ژوند تیرول غواړو څنګه ژوند تیرو څنګه نه تیرو چې خپل رواج نه لاندې ژوند تیر کو ازادي ژوند انګریز لاړو دا تور انګریزان راته پریخوستل دا د خر د کلونې کې چې دنه ناستی دا تور دا کوتکان چې راته ناستی چې دا تاسو بیزته کوي او دا زمونږ د قومونه بیزته کوي او دا ظلمونه کوي پیسې مخلي رشوتونه مخلي ستاسو هم ځای کوي او زمونږ هم ځای کوي مونږ د دغه شي خلاف را پاتې ویلو عمران خان صرف درې خبرې تاسو ته کوي وروره انصاف انسانیت خودداري انصاف څه چې ستاسو زما په منځ کې د انصاف وي چې دفتر ته ته ځې هغه شانې به ته په کورسۍ کې کینې چې په کومه کورسۍ کې زه کینم دا نه چې صاحب راوزي خان را پاتېږي او هلته به چې دی حاجي صاحب چې دی د لس زره قوم مشر دی او سپین ږیری دی او په خپل قوم کې عزت شته دا به بار ولاړي انصاف پکار دی په عدالت کې دننه انصاف پکار دی دا نه چې په پیسو باندې د خان څه د انصاف کېږي او غریب سړی دی پکې تباه او برباد پروت دی انسانیت څه ته وایي انسانیت دې ته وایي چې په خپل غریب خلکو باندې چې دی زړه وسېزه کو هغه نور هېڅ هم نشي کولی کم سه کم د هغه ایمان هغه اخیرنۍ درجه باندې خو چې دی لاړ شه کم سه کم په دې خولې باندې خو بد پچی ووه کو د دې خپل ستا د دې غریب قوم څه ظلم کېږي او خودداري خودداري زما په دې لنډ ذهن کې یو دا ده چې بې د خدای نه بغیر په دې ځمکه خو د چا دادام خدای نه منو نه د چا نظامونه منو مونږ صرف خدای ته سر راټیټو د خپل قوم حق غواړو ستاسو ته پوس کو هر چا د ګریوان ته کته راټیټو اجي سه بوزما نه مې چې دې مې نه اومه نه مې نه پاتې شوه ما او وای خدای و چې لیدل نه دوی په قدرتونو پیژنې مونږ صرف پی ټی آی کو مونږ صرف عمران خان کو زکه چې په کوم غولو کې ما دا ژوند تیر کړم ما پکې سختي تیر کړی ان شاء الله تعالی ستاسو بچی د غولو ته نه پرېدم په دغه زمونږ بچی او ستاسو بچی به د حیا ژوند تیر کړي د حیا ژوند به تیر کړي د قانون نه لاندې ژوند تیر کړي چې د میرټ پکې بالا دستي چې د 10 ورځې چې الحمدلله چې دلته راځو او د دې وجه څه ده ممبر خدای غر کړه چې کله راشي چې موندلو ته روډ منزور کی 10% پکې غل د خپل په جب کیږي نو چې ستا په سلو کې په اویا ستا په سلو کې 10 روپۍ زوم په اویا باندې ټیکادار به تا ته جوړم خدای غبرغه به پکې لاستا نه څو نو تا ته به شګر را رسید دلته د دې حل څه ده عمران خان د دې حل رئیس ته لري چې رو راستا ممبر چې کوم دي دیزي نزیاده د نرز وی دي چې تاله د قانون راوړي د ممبر کار دی په ټوله دنیا کې قانون جوړول دلته چې دی تاسو کونسلران جوړ شئ تاسو چې دی نازمان جوړ شئ دلته چې دی تاسو به د خپله د ترقي ستاسو مقدر دی ته پېښه او ستا د علاقې فنډ پېښه او ستا د علاقې کوڅه پېښه او ستا سړک پېښه ستا ترانسفارمر پېښه او ستا ایسډیو پېښه خو دا خلک چې دی عوامو له لاندې پورې اختیارات نه ورکوي مونږ ځکه عمران خان کو منګه دا منګه زکات لیونی یستو منګه تعلیمونه کړی او زما د پاره چې دا ډیره ده چې دا د خار د نواب نو سیده کو زه 1500 ډالر مو غټم کنه زما نه دا غدا سوري نه زنه شم درې کېدل کو دې مندلو تسار لراله مو کرپتی مو ما بیا هم تاسو یار د نواب صاحب نو سیر راغلو خو کو یو روپۍ مم پټکړل سار لبا ملاواله تکنځي نه خو هغه خپل نکاح دي سه پتاي کنځم نه پدې خپل قوم کنځم نه د خپل دسې څه د بیزتۍ کار مال کړی دی چې زما د لاس دی وکړل شي زما د پاره دغه ډیره ده ستاسو د قوم نظر ستاسو نه قربان ستاسو د بچی بچی نه مونږه قربان کم سه کم پدې یو شي درته وعده کوم پدې یو شي درته وعده کوم د بدر منیر لا په درته نه ولما اپسیار کو څوک ختمول شي هغه صرف د عمران خان ذاتی شي ختمول هغه یو خانه ګوټه نشي ختمول دا چې غول خوراک دي چې ما اپسیار ختم کو ما ختم کو او دام کړی دا اپسیار د پاره ډانګې هم در لخوړلې دي والم پکې خوړلې دي زه تیم پکې لیدلې دي د خپل زموکو کې سونه ربانه را ورځ به جوړول چې کله ربانه خو بس دغه په مېل مال سیب نه منو منو خبره دا ده چې ستاسو بچی استو سار له بمروز ما ژوندم ستاسو ساده زماني کمال دومره مال نه دی ګټلې چې زه پکې په سعودي کې یا په دوبۍ کې یا چې په سویس بینکونو کې مالا مالی خیده اجی سب جون میم ستاسو ساده مرگ میم ستاسو ساده
ادیره من په دغه جار کې دغه خوای به مم تاسو کول خبره ده چې زه خپل خبر په تاسو باندې بیزته کول غواړم زما لپاره دا ډیره ده چې سار لکو دا بچی ستاسو نه ستاسو یو کشر راپاڅېږي زما د زوی په اوږه باندې داسې لاس کېدی وایي چې شابس پلار او نیکه دې غلط څه کړي دي زما لپاره دا ډیره ده زه یو تاریخ پسې جوړېدو پسې راووتم او انشاءالله تعالی عمران خان به جوړی دا پی ټی آی دا ځوانان به جوړی او د دې تاریخ او د دې بدلون په مخ کې د چا هغه پلار هم نشي ودرېدلی انشاءالله تعالی دا به مونږ د مخې نه دغه شانې به درې کوو چې درې کېږه کچرې دا ډېرې وشولې څومره کروړه روپۍ به دا خلک ګټي څومره کروړه لکه نور به دا خلک به ګټي په دې اخلاقانو باندې ځان چاته بدې نه ښکاري په دې دلتوبونو چاته ځان بدې نه ښکاري مونږ چې دی دا ارمان اوس کوو چې دا زمونږ دا قوم ټول یو ځای ترقي وکړي نو بیا خو د جلال بچی پکې ترقي وکړي نو خیر دی په امریکې کې هم مالدار او غریب شته دی په یورپ کې هم مالدار او غریب شته دی په سعودي کې هم مالدار او غریب شته دی خو دا ده چې هغه غریب ته او مالدار ته یو شان ته کې سهولت دی دلته ډېر ځوانان چې دی زما د دې ځي ده به یا به په ملیشیا کې یا به په چې دی په سعودي کې بهي هلته چې تاسو لاړ شئ چې سړک وګورئ هغه سړک باندې امیر هم پیځي او غریب هم پیځي هسپتال ته چې لاړ شئ دغه سي هسپتال چې دی غریب هم پکې باچا هم ولا راځي علاج ته کوي ځکه چې علاج یې دومره موثر وي تعلیم د ټولو دپاره یو شان ته کې مونږ په دې شیونو پسې راپاڅېدلي یو په دې کې مونږ ستاسو مرسته غواړو زیاتې لاپې درته دا نه شمه کولی چې زه به دا کوم زه به دا کوم مونږ دې پارټۍ له ځکه راغلي یاستو چې د عمران خان د خپل هم غل نه دی او د هغه ممبر هم په سترګو څه ونه لیدل الحمدلله نو ځکه مونږ دې پارټۍ له راغلي یو نه درته چې دی داګې باګې درته ولو نه چې دی درته دا لاپې درته کوو چې دا به کوو هغه به کوو چې څه یې کوي خدای به یې کوي خو کم سې کم زمونږ ګرېوان به تاسو ته 24 ګنټې خولاوي چې خو دروغ هم درته ویلي وو یا هم ستاسو تکبر وکړو یا هم ستاسو چې دی نیت هم درته خړ کړو ستاسو به خدمت زمونږ به نیت او کوشش ته تاسو ګورئ دا تندی به درته رونی کم سه کم په خپل وس درته حاجي صاحب پړېم فی الحال د 2018 پورې درته په خپل وس پړېم او یو ځل دا ډانګې دا بیټ مونږ له لږ په لاس کې راکئ د قبصران به په دغه بیټ نه به وو دلته به درته ناسي په دې ډبه باندې انشاءالله تعالی دغه وس مې په کم سه کم اوس حاجي صاحب چې زه کوم یا مرګرو معذرت غواړم ټول تقریر مې حاجي صاحب ته وکړم خو بس هغه زبردسته خبرې کړې او مزغو کې سړی کېږي لالا چې دی وایي چې کله وایي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې وایي د یو چا په باره کې رایې د هغه پورې مه قایمه وه چې یا دې ورسره مزل نه وي کړی یا دې ورسره په دسترخوان ناسته نه وي کړې دا لالا د پروس کال نه زما د دې یو بل سره ډله جوړه شوې ده ملګرتیا هم جوړه شوې ده زه تاسو له هم د ډلې لاس له راغلی یم د خار برامخیل یم زه تا له راغلی یم لاس مې له راوړی د ډلې زه صرف په ډله پیږم حاجي صاحب زه ساده باده سړی یم زه دومره نخرې په ما کې نشته دی بس په ډله پیږم یا به رانه دا لاس داسې کټ کوي د ځان څه به ویسه او انشاءالله تعالی یا به چېرته مړې منو ته پوس به مې وکړي خو د دې لالا د وخته خبره وکړله چې په زه راته دا چې په کومه ورځ پی ټی آی ته راتو راته ویلي وویل په ځمکه به راسه کینې لالا کو په هغه وعدې کو کمې مې درسره کړې او په هغې کې مې ورسره یوه وفا کړې نه نو بالکل بېزاره و قربان مونږ چې دی دلته اوس چې کوم مقصد له راغلی یاستو یو خو د کوم شمولیت چې وشو په دې هم ستاسو شکر ګزار یم زمونږ مټ تاسو مضبوطوي زه په دې باندې ستاسو ډېر ډېر شکر ګزار یم د رب نه پېزه ټول عمر شکر وباسم بل زمونږ دلته دا ځوان دی نیک رحمان دا د عمران خان دا پارټي چې دا کنه دا د 19 کاله وشو 19 شل کاله او نه ته زه خبرو نه ته بل خبرو نه ته بل خبرو دا لکو را پاڅېدل او د لیونی په شان په عمران خان مین دی خپل ټول عمر په 38 سالي عمر دی په 38 کې شل کاله چې دی لکه د عمران خان لور کړی دی نن د باجاول د صدارت دور شروع دی د غون پاکستان کې مونږ چې د پارټي لګه جوړه شي ځکه چې تاسو په شان مشران لا ولنې سوال چې زمانه کوي چې زور ته کله به مرته سات کو چې رور د پارټي ته مشر راشه په ولل ډیره خه پارټي د خو مشر او کشر د پکې نه شي په ایمان یو دا بس تاسو په ځل کې مدار غلي د مشرانو دا ډیر بد او چې د ډیره خه پارټي د خو مشر او کشر پکې نه نو مونږ دلته د مشر او د کشر معلومې دوه د پاره عمران خان مونږ لا واکرا کو چې ورکران دی راټول شي فیصله دی وکړي چې څوک مشر دی زه زما نور مرګرو د سید تاجمیر په شان دلته تاجمیر خان چې د دې ستاسو بچی دی د ماندلو د خاورې بچی دی د سلار زور بچو د عثمان خیل او د ریاست د ټول باجا وړ یو میټینګ هم را ټول کو د پارټۍ د ورکرانو مونږ ول چې څه چل کو عمران په دې نیک رحمان هم دوا وکړه غریب کس دی په یوسف آباد کې اوسیږي نه زما قومیز دی نه زما په قام قبیل دی خو یو پتنګ دی د عمران خان په ده باندې هم دوا وکړله دا مودرو اوس ځینې ګڼ کپان راغلي دي
چاہو قبضہ لگئی پدے پاٹائی بانے خس سپائی دسے بوڑو نے جوڑ کڑی لکہ اگر بلیک بورڈ نہیں تو معشومان ہوتا چی پہ سبق خی لکلی پلانے ماندلو پلانے میں نکلے دسے ورطا ٹھیکے ورطا کڑے چی قبضہ تو وہ کہنے خدا دے ایم کیو ایم دا کراچائی پٹے دے منگا چی دے بس دا کراچائی پٹے اس تو خدا دے گھر کو تباہ کر تاریخ کے مخنیوی دپارا درے حربی استعمالی گی یا خو پہلا والا سڑے اللہ سو پہ ماتائی او مکه کې داسې دور چې کله اسلام لا ول راله حضور اکرم صلی الله علیه وسلم باندې بچیده واره به کېدل صحابه به شهیدان کېدل د ښکاری چې په دغه باندې ونه شي په جنگونو په جنگ بدر پکې وشو جنگ احد پکې وشو ټول غزوې احد او ټول وشو چې په دغه لار ول ونه نی ولا به ورته چې دم به ورته چې دل لچ ورکو چې مونږ به تعالی دا وکو مونږ به تعالی دا وکو مونږ به تعالی دسی وکو ته د خپل خبره مکه ولا کڅنګ چې پی ټی آی له وس ورکه عمران خان له ورکه چه دغا ونشو لنو بے پکی ده خیبر منافقان ورنه نیستلو فتح مکه با نکی ده لزکا چه خیبر نواله که دوالتا ده خیبر منافقان زوندیو چه کل ده خیبر منافقان وغا یهودیان وال پا یو کال که دن ندن فتح مکه شوی وال دقا مثال ده پی ٹی آی ده وزمنگ خلق مخنیسی ده تحریک خلق مخنیسی نو زد تاسو تا ده اپیل در تکوما چه دانیک رحمان مدروله ده دال زوان جان الک تاسو بدل تخپل تنظیم جوړ شي راپا بچی گی اگر بچی دے خپل ستاسو دے کلی صدران بھائی دے کلی صدران بس تاسو راپا چی گی دے اگر بچی دے تحصیل یو صدری دے تحصیل صدران با راپا چی گی دے اگر خپل ڈسٹرکٹ دے کابینے سا بھائی نستاسو مٹ پا یو شی بے کو دے ماندلو دے دے جیسے افسد کو دلتا یو زیتے کی گی نستا پا سر بانے بچی دے دے باٹوار دے دے تیری کنصاف دا سلارزے بچے دے دا بالتا والاڑی اگر پولٹیکل تا بپا تا ایچے کو دے جیسے بلا میں دلتا گوتے ور وڑا لے بار را بانے باٹوار امرا پسی رہو زی او دغه باور تام پته کو دی بټواری لمه ګوته ورول له دامه اندلم را پسې راوځي ستاسو یو والیا پکار دی اوس نو د دې د پاره ستاسو مرسته مې پکار ده د الله مرسته پکار ده ستاسو نصرت هم پکار دی دا را سو ادا را سو وکیا چې خپل رجستریشن وکي او دی الک لچ دی ووټ ورکه چې دا کامیاب شي بیا چې دی اجي صاحب بیا مرسته یو بل واده ده دا در سبا سر تر رسوم چې ان شاء الله تعالی په کوم ورځ باندې زمونږ تنظیم جوړ شو او زمونږ مبارکیان ختم شولې په دویمه ورځ باندې به دا غونډ تنظیمونه راپاڅېږي د دې پی ټی آی دا لکان د خار دا چوک بمبندي د اناد کلی چوک بمبندي د راغه چوک بمبندي د دغه زما د کلی د ډاک چوک بمبندي مطالبه بم دی چې تاسو له به تحصیل غواړو دا مې در سره واده په دیزي وکړه چې موږ له د ماندلو تحصیل غواړو دا واده دې مې نه کړ دې خدا در له ان شاء الله تعالی دې لکانو په دې مټو په دې ډانګو باندې در له سره تر سوم دا مې رته دې دیزي مې واده ده زما ډیر څه خبرې دي نورم ډیر غواړم تاسو دا مینا تاسو دا خلوص چې سړی ګوري سړی و چې نورم هغه خپل مینې اظهار وکم و زما د یو څو مال د دومره وخت را کولو نه وخت هم ده مال د دومره عزت را کولو مال د دومره مینې را کولو او زما د دومره خبرو اوریدل زه تاسو ډیر زیات شکر گزارم کوڅه ماته ګډه ویلې شوې دا غنه بخانه غواړم ډیر مننه والسلام.